عمر د اوځي واي پاکستان به د افغان کډوالو د جبري ایستلو لویا بیا پریکړي. محمد عمر د اوځي واي له پاکستان د افغان کډوالو په لویا کچه ایستل به د اسلام آباد لپاره ناوړه پایلې ولري. کاغلی داوودزی افغانستان انټرنیشنل ته ویلي چې د کډوالو د مسالې له کمیدو وروسته به پاکستان کې جګړه نور هم زور واخلي او اسلام آباد به د کډوالو د ایستلو بیه پرې کړي. د پاکستان د سرپرست حکومت لخوا له قانوني اسنادو پرته د افغان کډوالو د ایستلو لپاره د یوې میاشتې ضرب الاجل تر پای ته رسېدو وروسته په وروستیو ورځو کې لسګونه زره افغان کډوال له پولو اوښتي دي. عمر داوودزی له رسنیو سره په مرکه کې ویلي چې په افغانستان کې د بشري او اقتصادي ناورین او د بشري مرستو د کمښت له امله به کډوال د ژمي په درشل کې له جدي ګواښ او لوی ناورین سره مخ شي. ښاغلي عمر داوودزی ویلي چې د کډوالو د ایستلو پریکړه به د پاکستان لپاره ناوړه پایلې ولري او اسلام آباد به یې بیه پرې کړي. عمر داوودزی په اسلام آباد کې د افغانستان پخوانی سفیر او د پاکستان په چارو کې د افغانستان د پخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی ځانګړی استازی و. ښاغلي داوودزی وویل چې د کډوالو د مسالې له کمیدو وروسته به پاکستان کې جګړه نوره هم زور واخلي او اسلام آباد به د کډوالو د ایستلو بیه پرې کړي. نوموړي د افغان کډوالو د شړلو د لاملونو په اړه وویل چې پاکستان له طالبانو تمه درلوده چې پاکستاني طالبان وځپي او د ډیورنډ کرښه په رسمیت وپیژني. د ښاغلي عمر داوودزی په وینا چې طالبان د ډیورنډ کرښه په رسمیت نه پیژني، نه یې په رسمیت پیژندلی شي او نه غواړي چې په رسمیت یې وپیژني، نو ځکه د پاکستان د غچ اخیستلو لاره غوره کړه. ښاغلی عمر داوودزی وایي که څه هم یو شمیر طالب مشران له پاکستان سره نږدې اړیکې لري خو له اسلام آباد سره د اسلامي امارت اړیکې ماتې شوې دي. نوموړي د کډوالو د ایستلو په هکله د طالبانو د څاپان د هوډ په اړه وویل چې طالبان په کندهار او ننګرهار کې کډوال ځای پر ځای کوي او کېدای شي له پاکستان سره پر خپلو اړیکو له سره غور وکړي.